سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو دیالوګ خبرونه کې موزه محمد نسیم سنګزه هر کله کوم نن په دیالوګ خبرونه کې د پاکستان د بریدونو په تړاو باندې د دفاع وزارت د خبرګون په اړه بحث لرو. دفاع وزارت پر افغان خاوره د پاکستان بریدونو ته د بالمثل عمل خبرداری ورکړی دی. د یاد وزارت ویاند وایي پاکستانی لوری دی د افغانانو حوصلې نه ازمه او د دا ډول تیروتنو تکرار به مقابل لوري ته ناوړه پایلې ولري. په ورته مهال د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت تازه له اسلامي امارت څخه غوښتي تر څو ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې د هغو کسانو پر وړاندې کوټلي ګامونه اوچت کړي کوم چې په پاکستان کې په ترهګریزو بریدونو کې ښکیل دي. په همدې حال کې د پاکستان له لوري پر کونړ او خوست ولایتونو هوایي بریدونو په کور دننه او بهر هم ګڼ شمېر غبرګونونه پرولي او یاد بریدونه یې د نړیوالو اصولو خلاف کړنه بللې ده. په همدې موضوع د لاباس لپاره مو بلنه ورکړې ده د سیاسي او امنیتي چارو شنونکي ښاغلي عزیز استانګزي ته. ښاغلی استانګزی صاحب ستړي مشئ، کورمدان چې بلنه مو منلې او خپرونه کې مو ګډون کړی دی. ښاغلی استانګزی صاحب، د جمعې په شپه باندې پاکستاني جیټ الوتکو په خوست او کونړ ولایتونو کې په ملکي وګړو باندې هوایي بمباری وکړې. په واضح ټکو که ووایم د افغانستان په خاوره تیری وکړ. د تیرې ورځې غبرګونونه دا و چې اسلامي امارت د پاکستان سفیر احضار کړی و. نن دفاع وزارت ویلي دي چې د پاکستان حکومت یا پاکستانیان دي د افغانانو حوصلې نه ازمایي. ستاسو په نظر باندې د پاکستان دغه برید په څه هدف دی او تر شا یې څه تعقیبېدلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته متقابل سلام او تاسو د تلویزیون محترم اولیدونکو ته هم سلام وړاندې کوم. قربانه د افغانستان په خاوره باندې د پاکستانی تیارو بمبارتمان یو څه نوې خبر نه ده. پخوا هم پاکستانی چارواکو څو ځلې په افغانستان کې د افغانستان د وزارت خارجه ته غوښتل شوي دي چارواکي، او دوی ته هغه احتجاجي لیکونه ورسپارل شوي دي، مخصوصا په دې شلو کلو کې په آخره کې تاسو معلومه ده دوی به همیشه په کونړو باندې پکتیکا باندې خوست هغه جو کې چې دوی هغه مشترک نقاط دوی همیشه خپل هدف د افغانستان خاوره ګرځولې ده. په دغه اسنا کې چې هلته اوس حکومت هم نوی سوی ده او عمران خان له منځه ولاړ، همچنان د اوکراین موضوع ډېره مهمه ده. دوی غواړي چې داسې یو رحب و وحشت او ډار په خلکو کې خپور کړي د افغانستان، او دا فوجیان خپلو هغه ته دا ورکوي خپلو خلکو ته په اصطلاح چې موږ دغومره زور یا پاور لرو پر افغانستان باندې کارش بمبارد وکړو، راکټ وروچلوو. دوی توان د مدافعې نه لري. او جالب خبر داده چې د افغانستان اوسنی حکومت لا تراوسه په رسمیت هم نه ده پیژندل سوی چې د دوی هغه نماینده په سازمان د ملل کې وایي، اول د شورا د امنیت د سازمان ملل متحد ته شکایت کړی وایي. باوجود دې چې پخوا حکومتونو کې دغه شلو کلو کې چا هم داسې اقدام نه ده کړی. زه وایم چې پاکستان خو سیم د خاردار هم تیر کړی ده، او دا څنګه دا تورونه لګیي چې پاکستاني طالبان د افغانستان د پاکستان پر خاورې باندې برید کوي. دا ډېره یوه مسخره کننده خبر ده، ځکه طالبانو د پخوانه چې خپل دغه حکومت دلته اعلان کړی دی دوی ټولې دنیا ته ویلي، نه تنها همسایګانو ته، چې موږ د هیڅ مملکت په چارو کې مداخله نه کوو، مخصوصا پاکستان چې زموږ ګاونډی ده، ایران زموږ ګاونډی ده. اما دا دوه مملکت علایده روایتونه دي افغانستان په مورد کې لري. پاکستان غواړي د افغانستان د خاورې نه استفاده وکړي، د افغانستان د دې وضعیت نه، د دغه نقطې نه چې افغانستان په یوه حساسه نقطه کې قرار لري، د ځان د منافعو دپاره، د خپلو د فابریکو د تولیداتو د خرڅولو دپاره، حتی له دې جې نه، حتی آسیای میانه ته. اما د ایران موخه بیا بل ده، هغه خپل دیني روایت لري، غواړي د هغه په اساس په افغانستان کې خپله سیطره د اغه روایت لوی وساتي. هغه هم دلته ګروپونه تربیه کړي، اصلیه پیسې هر څه ورکړي، علیپور وایو شجاعي د دوی هغه داسې موږ بیلګه ده چې هغوی خپل فرهنګ تا د افغانستان په خلکو باندې څه وکړي قبول کړي. نو دلته روایتونه بیل دي، اما د افغانستان حکومت هم خپل ابراز د تشویش او دا په سختو ټکو وغندله،
مخصوصا د دفاع وزارت او د افغانستان د حکومت بیان محترم زبیح الله مجاهد هم په تلویزیون دلار نه یا د رسنیو دلار نه هغه تشویش می دی افغانستان د حکومت او خلکو سی افغانستان حکومت د افغانستان د خلکو نماینده ده هغه اظهار کړل او که خدای مکړه دغه د پاکستان دغه بریدونه زیات شي او په افغانستان په خاورې بیا برید وکړي زه فکر کوم چې د طالبانو په داخل کې صفوفو کې به داسې افراد وي چې هغوی حتی دې ته حاضر شي چې د پاکستان په داخل کې حتی ځانونه په دې سرحد نه خواته انفجار ورکړي ځان ته استشهادي عملیات وکړي ځکه هر څه چې وي د افغانستان خاوره د افغانانو ده او نن دلته افغانان ژوند کوي او د افغانستان حکومت او طالبان چې پخوا د افغانستان د حکومتونو سره په مخالفت کې قرار درلود اما د افغانستان د ولس نه خو دوی بیل نه وو د دوی مخالفت له حکومتونو سره وو اوس کله چې دوی د افغانستان د ولس سره لکه نوکه وورۍ غوندې دي او دوی ته د افغانستان د خاورې ارضي تمامیت ساتل دا یو ډېر لوی بار ده د دوی په اوږو او دا مکلفیت ده د دوی دلته دوی باید بې تفاوته پاتې نه شي او پاکستان په دې پوی کې چې فصل دی نه د افغانستان په خاوره کې دا عملیاتونه کې خلک ونه وژني تر هغه پورې چې دا تاوتریخوالی نور پراخ نه شي. بله ستانکزای صاحب، اسلامي امارات یوازې د پاکستان سفیر احضار کړی دی او دفاع وزارت هم دومره ویلي دي چې پاکستان دې د افغانانو حوصلې نه ازمایي که نه له بالمثل عمل سره به مخامخ شي. فکر کوئ د احضار مسله کله واقع کیږي؟ کله چې سفیر احضار کیږي یا د هغوی شرزافیر یا هم استازی احضار کیږي کوم مسایل رامنځته کیږي چې هغه باید احضار شي او د دغه ډول تیری په مقابل کې چې مستقیم د یو هیواد په خاوره باندې تیری کیږي د دې په مقابل کې باید څه وشي؟ قانون د بین الدول موجود ده، هغه قوانین نور موضوعه دو مملکتو ترمنځ تعاملات دي هغه موجود دي په ملل متحد کې اسناد موجود دي. هر مملکت باندې چې د هغې ګاونډۍ عملیات کوي د هغې په خاوره عملیات کوي تاسې به لیدلې کله کله د کشتۍ هغه د بهر کې کشتۍګانې د یو بل حریم ته ننوځي چین تایوان ته ورننوت مثلا نور مملکتونه دغسې تخطي کوي اما داسې بیا بمبارد کوي هلته خلک وژل کېږي. دا خلک هم افغانان داخله کم د پاکستان خپل هغه ماجرین دي چې دې خواته راغلي دي صوبې سرحد چې دا وزر شوي زما په ګمان صدا له تور نه بیا ناجایزه خبره ده چې په ماجرینو او د موږ په میلمنو باندې دوی تعرض کړی ده. نو په دې حالت کې د افغانستان حکومت اوله باید ملل متحد امنیت شورا ته دا خپل غبرګون ورښودلی وای اظهار د تشویش او هغوی خبر کړي وای چې دغسې ولې متاسفانه چې موږ نماینده نه لرو هلته او د افغانستان په د حکومت په سطح باندې دوی خپل اظهارات ورکړل. د افغانستان حکومت وزارت دفاع موږ به وړاندې ګورو چې نور څه ګامونه دوی حق دي. د افغانستان وزارت دفاع، وزارت داخله او دغه امنیتي چارې چې د افغانستان دي دوی نور څه د افغانستان د ځمکې د پاکستان د خوانه د تجاوز په مورد کې څه کوي سره کوم نوع اقدامات کوي ولوس سره دا موضوع شریکی چې ولوسه زه خو په رسمیت نه پیژنې هیوادونه او د موږ په خاورې تعرض څه وایي ولوسه ته څه کوې؟ ولوس مجبور ده د دوی سره د دوی ملاتړ کوي د دې حکومت او یو ملي پاسون منځته راځي او د دې پاسون مخه بیا څوک نه شي نیوی. درسته ده چې پاکستان به لس لکه یا یو میلیون فوج لري، پاکستان ښه اسلحه لري، پاکستان ښه تخنیک لري، پاکستان ښه غلری د استخباراتی شبکه لري اما دا سده نه وایي چې افغانستان هم کم زوری ده او افغانستان یا افغانان تاسې دغه کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله ده دا یې روس ته هم شکست ورکړی ده او څو ځلې امریکا ته هم دغې کلمې شکست ورکړی او زه په دې یقین یم چې خدای مکړه خدای مکړه که داسې یوه نظا جوړه شوه اخواته د پښتو د صوبې سرحد خلک دي، بلوچستان خلک دي که دوی جکسی سره د افغانستان په شمول سره دوی سره لاس ورکړي دا به ډېره لویه مسله له دې نه جوړه شي. اما دغه موضوع د افغانستان په خاوره د پاکستان تجاوز هم زه د پاکستان د صلاحیت نه جګ بولم. فکر کوم دلته لمسنونه دي، دلته نورې موخې دي، دلته نور اهداف دي، دلته نور مسایل دي چې دوی د هغه په واسطه وتوانېدلی شي هغه څه چې اهداف دي دلته
مغرضو کړی او د مغرضو یوادونو دلته پیاده کی. اما زه باور لرم چې د افغانستان حکومت به تفاوت نه پاتې کیږي، اوس په حد طالبانو کې نه ده، په حد یو ګروپ کې نه ده، په حد دې کې نه ده چې دوی به په حکومت سره په جنگ کې، اوس د دوی په لاس کې حکومت ده، پراخه اسلحه لري، ساحه د افغانستان د دوی د قیمومیت لاندې ده. خیر ده که دنیا یې په رسمیت نه پیژني، اما د افغانستان خلک خو دوی په رسمیت پیژني. د افغانستان خلک خو لوږه تیرهیي، خو تجاوز ته غاړه نه ږدي. د افغانستان خلک ځان وزني، تجاوز ته غاړه نه ږدي. تاسې یو ځل ولیدئ چې طالبان په یو میلمه باندې، اسامه بن لادن باندې، طالبان خپله پادشاهي ورکړه له لاسه، ټول هغه حکومت یې ورکړ، که نه پیسې، منزلات، مقام، موټر، چوکۍ، هر شی پرېښودل، د غره څوکې ته جګ شول، په لوسو پښو په وږې خېټه یې شل کاله جنګ وکړ د یو اسامه په خاطر. له دې نه معلومیږي چې دوی آزادي خوا دي. اما د ملا صاحب محمد عمر مجاهد په وخت کې نصرالله بابر راغلی و، هغه ته یې د ډیورن مسله ده کړې وه، هغه ته یې ویلي وو چې بادګر دا موضوع یاده نه کړې، حتی د ډوډۍ ساتم نه ورته کړې، جګ سوی وو، نصرالله بابر تللی و. ځکه د افغان په رګ او په وینه کې د آزادي سپیدي، د افغانانو وجدان، ایمان، ټول دغه آزادي ده، اسلام د نور مکسل رو بله استانګزای صاحب، اوس چې تاسو هم مخکې یادونه وکړه، اسلامي امارت واکمن دی او د افغانستان سلسلنه خاوره د دوی تر کنټرول لاندې ده. مشکل یا ستونزه، لویه ستونزه چې دوی ته جوړه ده، د رسمیت نه پیژندلو موضوع ده. که اسلامي امارت د رسمیت پیژندلې په برخه کې کوټلي ګامونه پورته نه کړي، فکر کوئ چې په افغانستان باندې د ایران لخوا یا هم د پاکستان لخوا د ورته تیریو چې کله په ایران کې افغان کډوالو سره ناوړه چلند کیږي او کله په پاکستان د افغانستان په خاوره تیری کوي، د دغه ډول تیری د غږ پورته کولو دغه غږ به څومره پیاوړی شي؟ دا ډېر خطرناک حالت ده. ګورئ، که د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت ونه پیژندل شي، دغه حکومت خلکو ته مراجعه کوي او خلک پاسیږي. هلته 15 میلیونه په ایران کې دي، هغه خلک هم پاسیږي افغانان، له دې جرم او دې خواته پاکستان ده، صوبې سرحد افغانان دي، دلته به لوی جنجال په دې منطقه کې جوړ شي او د دې ټول تاوان ته پاکستان و ایران ته رسیږي. دوی ته نه، موږ ته نه رسیږي، نه طالبانو ته، موږ ته نور څه پاتې نه دي، ټول کنډواله څه وایي ده په دې شلو کلو کې. اما که په رسمیت دوی وپېژندل شي، دغه اوسنی حکومت، دوی به د قانوني مراجعو ته مراجعه کوي، دوی به د بین الدول د قانون له مخې نه، دوی به شورا د امنیت ته اطلاع ورکوي، شورا امنیت مجبور ده چې دې مخه ونیسي، پاکستان نماینده هلته احضار کړي، هغه نه تعهد واخیستل شي، ایرانیانو ته نه تعهد واخیستل شي، تر هغه د موږ په خاورې برید ونه کړي. اما که دا په رسمیت موږ ونه پېژندل شو، دې نه تاوانونه ډېر نورو هېوادو ته رسېږي، موږ ته نه رسېږي. موږ لوږه هم تېره کړې، تنده مو هم تېره کړې، بېکوري هم تېره سوې ده. دا طالبان چې همدا اوس د دوی دغه جنگی کسان سي، امنیتی کسان دي، ولا سي دریش په ورځ م ډوډۍ بار نه کوي، دوی خپل आवाज نه پورته کوي، او دوی له صلح نه جنگ ته ډیر زیات لیواله دي. دغه جنگو ته څوک په دوی باندې بریدو کې و عملیاتو کې تاسو وینئ، د دوی د اسلامان د ځوانانو او د تنکې ځوانانو دا زیاتره د دوی ډیر ازادي خو خلک دي، اکثرا ټول دي ډیر ازادي باندې، دا خلک مهند دي، سر ورکي یو په میلمه پالنه باندې میلمانی دی، دوی وژلی دی پاکستان، او د دې جاج به اخیستل کیږي ضرور. د افغانستان بله. دولت به داسې بې تفاوته نه پاتې کیږي. ستانګزای صاحب پاینده ورځو کې درست، ستانګزای صاحب تاسو مخکې وویل چې دغه برید چې په افغانستان باندې، د افغانستان په خاوره، په خوست ولایت یا کونړ کې ترسره شوی دی، دا د خو د پاکستان وسه نه ده، د پاکستان له وسه پورته خبره ده. د نورو موخو یا اهدافو یادونه مو وکړله، او تر څنګ یې د نورو مغرضو هیوادونو د لمسونونو خبره. فکر کوئ څوک دي چې پاکستان لمسوي د دغه ډول وضعیت رامنځته کولو ته، یا دلته کوم هیوادونه دي چې مغرضانه اهداف تعقیبوي؟ تاسې وګورئ، شیطانی او مغرضانه اهداف ټول د افغانستان خلکو ته معلوم دي چې د کومو هیوادو لخوا هم دا اوس پیل شوي دي، او د هغوی موخه او هدف څه ده. ولې د افغانستان حکومت په رسمیت نه پیژندل کیږي؟ هدف مو امریکا دی ښاغلی ستانګزای صاحب. که طالبان وغواړي همدغه سبا ته دوی په رسمیت پیژني، خو طالبان نه غواړي چې د نورو هیوادونو مغرضانه اهداف دلته پیاده کړي سره، ځکه دوی تجربې لري د افغانستان د پخوانیو حکومتونو نه. موږ ته وګوري، امریکا همې پیسې راباندې بندې کړي،
او ام هغه څه پیسې چې د موږ دي کو بکونه جوانه ته جوګانه ته ورتي هغه کسان چې ورتي سلاس کوجب کیا چی 15 تک دی کی او بیا انګلستان انګلستان دی افغانستان لمن نه پری دی په صورت سره دوی تر هغه پورې چې د خپل هغه ډاکټر برایدن هغه سو سو زله ونه خلی قستلی پری دی او بلدا خپل پاکستان هم داسې ویواد داسې د ل خوانه غختل په افغانستان کې لاسرسي ولري هغه فکر کوم چې دا به ځان سره دا منلې واسي چې طالبان د افغانستان په خاور حاکم شي چې دلته په افغان فابریکو په پاکستان کې دوی ژوند کړي او دوی وو دوی لدی جنا افغانستان جګړه شروع کړي دا او دموګه دغه څه اهداف دي د دوی وجود کې به برآورده سي هم طریقې چې د افغانستان د حکومت د طالبانو د ټولو دغه بیانات ګورم د ځوانانو بیانات په ویډیوګانو کې ګورم او د افغانستان د حکومت چارواکي ته څه تر هغه پورې د لارې د میډیا د لارې وینم او فکر نه کوم چې خپل شیطانی اهداف یې مملکت په دوی باندې تطبیق کړي دوی به یو یو د پاکستان به مننه کړي اوس هم منندوی دي له ایران له دنیا نه به دوی منندوی سي هغه وادو سي دوی سره کومک کړي اما په دې معنا نه ده چې دوی به وایي چې موږ د افغانستان د خلکو د حکومتونو اختیار به د پاکستان په لاس کې او موږ به د هغوی مویان او غلامان یو او دلته سیاغ څه د دوی زړه وغواړي کوي به تاسو څو وخت مخکې د سفیر د پاکستان لدې دفتر په دفتر به یې منډې وهلې یو دفتر نه ووت بل دفتر ته به ننوته و هغه فکر کوو چې دا خو زما د پلار د نیکه کور ده راځن و بالاخره منه یې باندې رئیس صاحب د شورا د وزیرانو به منع کړي یا به وزیر د دفاع یا وزیر د داخلې یا بل وزیر یا کوچا به یا به مولوي صاحب ایبت الله به ویلي خو هر چا به سي ویلي خو به نیسو اوس خو نه ګرځي دفتر په دفتر دا هم لویه خبر ده کینه کاکا مې چې ته چې کارې چې ته دفتر په دفتر ګرځي تفتیش کوي دفترونه وختونه اخلي کله جلال آباد ته ځي لونګۍ دې په سر اچي کله یو ځای ځي خلکو سره کینه کله کینه په ځای دې کینه وروره چیرته ته څه کارې ته دا د مو سفیر کوي چې په افغان په پاکستان کې لارډ شي دفتر په دفتر وګرځي چې ته کې دا نه یو یواده نو پیله یواده آزاد یواده پیس پک کې پیس پیمان کې چا سره نشته او دا غرور ایجاب نه کوي چې ته پردای سفیر څه دی انګلیسي سفیر راځي چې د پاکستان څه دی هند څه دی ایران ټول مکتیاو دي چې دلته راځي او دوی خود سری وو کې خود کامګي وو کې زه فکر نه کوم چې طالبانو کې تاسو کس پیدا شي چې هغه وایي چې طالبان چې پاکستان هر څه په افغانستان کې کوي کوي موږ لاس ورته ورکو او دغه سره یو ځای موږ د هغه اعمال ستایو نه زه فکر نه کوم زه ګمان نه کوم هغه هر رقم طالب څه ده هغه هر څه چې کړي کړي خلک هم چا وجلي کې جنگ هم کړي افغانانو سره جنگ کړي اما د افغانستان د خاور په مورد کې له چا سره معامله نه کوي سره زه دغه تریبیون د شانه وایم څه طالب د معاملې سړی نه د خپل خاورې بله ستانګزای صاحب پاکستان بهرنیو چارو وزارت تازه اسلامي امارات غوښتي چې د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې د هغو کسانو پر وړاندې دوی اقدامات وکړي چې یا کوټلي ګامونه پورته کړي کوم چې په پاکستان کې ترګریز بریدونه ترسره کوي فکر کوي ترګریز بریدونه چې په پاکستان کې ترسره کیږي هغه افغانستان رهبری کیږي او آیا افغانستان د ترګری مرکز دی اول خدل ته ختم او غد موجوده دغه جالس سره چولې ده دغه احسن سي جدا سي ودي کمري اتمان ستدل ته استخبارات پاکستان لري دي نه معلومي کې څه څومره کسان دي خپل وروري اول ته جنگ دي او دی افغانستان خلک فعلا په خپل هغه پرابلمونه کې اخته دي کورنۍ او لوګه ده کار نشته نور ډیر مشکلات دي دا سه بهانه ده د دې بهانه په اساس هغه غوړي سره خپل قدرت نمایی و که دلتا با افغان را مندی او بیا دا عمله و کیسه او گوری سه افغانستان ده خوانه ده حکومت لخوانه سر رقم دوی سر برخورد کیگی آیا افغانستان حکومت چپ پاتی کیگی داستایی که چپ پاتی سوری افغانستان حکومت خب بیا اقدر سه پاکستان برای ورز بیا عملیات کی یا با که دوی بیا واقعا نور جوابونه ور کرل او نور هم تنبیه کرل او تویویلی او خپل شکایت وکاو د افغانستان د خلکو سره شریک کړله سراسي ملا او تړی دی حکومت هغه وخت بیا معلومی کی پاکستان بیا پویږي په دې باندې چې واقعا ما اشتباه کړی ده او دا اشتباه به بیا نه تکراروم ځکه د افغانانو سره جنگ ډیر زیات تاوانونه رسوبو دی خلکو ته تاسو ولیدل سکندر مقدونی مو ولیدل سای تاسو چنگیز ولیدل تاسو علاقه ولیدل تاسو د افغانستان زسه درسته
بل خاغل ستانکزای صاحب د پاکستان یو خبره ده هم و کله چې شهباز شریف واک ته رسیدل هغې یوه ورځ مخکې دا خبره وکړه په شمالي وزیرستان کې په پاکستانی پوځیانو چې کوم برید شوی و هغه ویلي وو چې د دغه برید غچ به خامخا اخلي او هدف یې د ټي ټي پي وسلوالو. پاکستان په ځلونو دا ادعام کړې ده چې د ټي ټي پي وسلوال له افغانستان نه په پاکستان کې بریدونه ترسره کوي. فکر کوئ چې واقعا د ټي ټي پي وسلوال د افغانستان ته راوښتي وي او بیا که چیرې احیانا راوښتي هم وي د دوه ګاونډیو هیوادونو یا د اصولو یا د هغه روابطو په اساس باندې پاکستان څومره حق لري چې د افغانستان په خاوره تیری وکړي؟ پاکستان دی یو معاهده امضا کړې دی افغانستان د حکومت سره د استخبارات سره استخباراتي شبکو سره دوی سره د کار وکړي سیزل ته چېرته د دوی د استخراغي دي د دوی هغه کسان سره افغانستان نه ورځي اول ته انفجارات و انتحارات کوي دا د هغې کي دا د معلوم کي اوله او دوم داسې خط هلته د هغې ایستل شوی ده تا سیم کش شوی ده او درېیم داسې طالبان دیخ پانه یا نور وسلوال کسان اصلا ضرورت نلری سی دیخ پانه افغانستان تراوزی روابری حال تا دیر دا سی پتن جایونه دی سی اوی دیگه پا استفاده سر کوای سی پا پاکستان باندی بریتو کی پا اسکر رو بوری پا کراچی که بریتو سی هم ویل افغانستان را غلی که پا لاور که موسی ویل افغانستان را غلی که پا بلوچستان که موسی ویل افغانستان را غلی دا دوی تا یا خبر پاته دا او دوی غواری سی دغه خبرو په اساس دغه تهمتونو په اساس د افغانستان حکومت ضعیف معلوم کړي دی افغانستان خلکو ته او دنیا ته او دوی ووایي چې ګورئ د افغانستان حکومت دومره ناتوانه ده دومره ضعیفه ده او دا د موږ د لاس لاندې خلک دي او دا باندې موږ هر څه چې ووایو که ووایم و تاسې به وګورئ آینده به دا ثابته کړي چې د افغانستان اوسنی حکومت د افغانستان وزیر دفاع د افغانستان وزیر داخله د افغانستان رئیس امنیت ملي د استخباراتو صدا درې امنیتي قوتونه تاسو به دا وګورئ چې واقعا به د افغان د پاکستان په مقابل کې دوی خپل دریځ اعلانوي دوی به غبرګون ورکوي او که پاکستان ته به وایي چې کاکا مې سې کور دې راکړه کور دې آباد جای دې راکړه کور دې آباد مړی مې دي تا په وطن کې کک سو دي ما وطن د هغه افغان د کور دې آباد اما دا حق نه در کومه چې ته دې ما په وحریم راننوځي او ما بچي مړی کې خدای نه کرده یا دې ما میلمانه مړی کې یا دا حق نه در کومه وروره چې بیخي یو ځل مې په اسامه باندې ټوله پادشاهي له لاسه تللې ده ورکړې مې ده دا ځل په تا پاکستان او په تا ایران هم دغه پادشاهي باندې زه حتی دغه دومره بند واز نه یمه همغه غره کې لوی شوی یم په همغه غره کې مې جنګ کړی د خدای په نامو وچه ډوډۍ مې خپلړې ده اوبو سره اوس اموخته یم ورسره پروا دې هم نه لرم یو طالب تاسې د ویډیوګانې وګورئ د دې طالبانو د دې قطعاتو چې دوی د نمایشي رسمي نمایشي حرکات اجرا کوي دا خو مستقبل نه ده تاسې وګورئ چې یو طالب لسو نصر کسو سره جنګېدی خو رمضان ښاغلی ستانکزی صاحب ډېره زیاته مننه وخت مو پای ته رسېدلی دی دا چې خپرونه کې مو ګډون کړی و منندوی مو یمه درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې د خپرونې تر پای شیبو راسره وی تر بیا ستاسو درنو حضور ته حاضرېږم پولیو بخون کې خدای مو سپارم.